ستا د جفا او ویننګي قصې ونه کوما ستا د جفا او ویننګي قصې ونه کوما خپل لیونتوب ګناګار کړم تا به نه یادوم ما به توبه د لیونۍ مینې نه کړې وخو ما به توبه د لیونۍ مینې نه کړې وخو دا مې یقین دی چې د زړه نه مې وتلی نه شي هره ګیله مې بیا د شونډو په سر پاتې شوله هر گلم بیا د شونډو په سر پاتې شوله جانان په مینه راته ووی چې ما څه کړي دي ما چې ورته هره شپه د ژوند شوګیره کړې وه ما چې ورته هره شپه د ژوند شوګیره کړې وه لاړو نن د هغه خوب تعبیر نیمګړی پاتې شو په هغه کړو قسمونو د خپې څنګ کېښودې په هغه کړو قسمونو د خپې څنګ کېښودې د خدای ظالمې څنګ د بل سره کوژدنه وکړه اوس که مې نه کوې پوښتنه هېڅ خبره نه ده اوس کمی لکوی پوښتنه هیڅ خبره نه ده زما هم زور د زړه کم شوی راته نه یادیږي دا خو منم چې مې د مینې نه توبه کړې ده دا خو منم چې ما د مینې نه توبه کړې ده حیران خو دې یم چتنو دې ریګي څنګه ما ته هم یاد شي پسې اوجاړم په چغو چغو ما ته هم یاد شي پسې اوجاړم په چغو چغو څوک چې یو بل ته د جانان جانان خبرې کوي څوک چې یو بل ته د جانان جانان خبرې کوي Oh, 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 o